أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أطلع سنة مرد دو سورة جاثية دي مخيطوني كرب العالمين عقلي دلائل ذكر رد الله لتوحيد او بيد قران مخالف لله تفشيلي رتنا ورکنا وی ویلی شهید انسان زيب جهنمي او دجد الله نه سوا د نور معبودانو بندگی کړي د غیب قیامت کی بے بش او خلاص من الله نه کی زګه التا طاقت دی والله دی بے تقسیم انسانانو کې دوه اقسام ول شي من عمل الصالحا بعض انسان نیک عملو کی فلی نفسی ځان له خیر دی او چاش بد عملو کی فعلیه او بل پدا شپاڑسم ولسم کے اللہ یو مثال ذکر کی اے انسانانو دو قرآن و سنت دے نعمت شکریہ ادا کئی شکریہ ادا مانا چھ عمل پہ ہو کئی کچر تم دے شکریہ ادا نکڑنو اللہ با دا قرآن و سنت ستا سنو وقت لے ادسی قوم نبی ور کی چھ غوی با پستستر و دل لبیک ہوئی ارمان با ہو کئی لیکن اس پیدا و بیدر نکی نن اتا لسم نمبرد کی رسولت مقصر و دعوی دا ارشد رسم الله تقریر دی قانون دار مقرر شکل به وجه کی تقریر کین نو د خپل تقریر یو هدف دعوا منشد خلق له ذکر کی او بیا په منځ کې ډیره خبرې نورې موش لکه په دې ځای کې زموږ شوشو د اجتماع د راټولېدو مقصد صرف او صرف د بل عالمین رضا ده هر سړی دا مخه لکړې راغلی دی نو دا ارزو رشد اللہ تقریر دے تقریر دعوان لری نو دے صورت دعوان دادا شد قرآن و سنت پا مقابل کی دبل چا خبر گور اللہ وی ونو منی کجرت دی او من اللہ قیمت کے بے اس فیضہ دے اوگی تابیداری دے رنکی آل دا جی بے شریک نیواز قرآن شریک و رسول اللہ سنتا چچا بدی دنیا کی منی لی وغیزی کی فیضی دیتونه په اخر کې وایي والله ولی المتقین زمونږ الله دې متقین او دوست دی اگر کله متقین غریبان او فقرا خري دي لیکن د ایماندارانو د خبرې نه چې بی دین نه متاثر نه شي زمونږ الله ورسره کومک کوي یو شتم نمبر دې نشانه آیات ته توجه مفسرین دې ویل شي مبکات العابدین دې په اصطلاح کې ودا د شي آیات دې چې بندگان شړي الله یو سړی دی چې هغوی کارونه بد کړي دي او بل سړی نیک عمل کړی سوا ان آیا د دوی ژوند او مر دا برابر دی چرته هم الله وی برابر نه دی یو به یو طرف روانېږي او بل په بل طرف اوس راځئ ګورو خپل ځانونه ربه د همدایت مخکې سره داري هلته وویلی شي من بعد ما جاءهم العلم وروسته سیدنه چې د خلکو له علم راغلی ولکه دا علم څه شی دی الله وی قرآن شریعت ثم جعلناك الله ويبي من تغرس ولي بواسه بان بواسه لار من الامر ذديدنا ذدي تبي دريوك ولا تتبي اهواء الذين تبي دريمك واذق ويجدا غشا لا يعلمون شنبوي ثم جعلناك الله من غرس ولي على شريعه بيواسه لار من الامر ذديدنا قران وسنه فرا خلار انسان شكل بدي روان شي دارك بس من الله لورزي او رسول الله فرمایي ودا دو شينه ودا شکه پري خودلې دي شي يو قران دي او بل رسول الله سنت او کبديم چرته منګولي وکړي ولګولي عملم به وکي جنت ته کې نه ګور به گمرهي ده په بل طرف روانې دي دي د زموږ رسول خبره ده معنی ده شي بده ارش کې د قران او سنت ته بيداري دره مخله کول دین دی ایت کنا شای خبر ده جعلنا کا اللہ منتگر زولی ینو شای ارکل محمد صلی اللہ علیہ وسلم ده قرآن و سنت بتا بیداری مانی مکلف تین زمانگ و ساز انسانان خوب طریقه اولا سرا زمانگ باید زری پاندازه بانی عمل اخوا دی خونی او اخ عمل اللہ بانیز بانی کبلیگی چه کم او کیف معلومی امی طریقه معلومه روامی اندازه کم قرآن بیانی و کیف رسول اللہ علی شریعتین اللہ با شریعت مانی خکارت دین دی شریعت ته بده مناسبت باندې ولګي چې موږ به مکلف شو موږ به منو اسلام نو فتبعها لو یذت بدریو کا ولا تتبع اهواء الذين ذا اغشت بدریم کو چې نه پیږي دلیل له بده باندې چې کله یو سړی د قران او سنت مقابله کوي یو دلیل په مقابل کې د بل چا خبره راوړان دي راوړان دي کې وایي صدا په مات رحمت کې ولري کې د الله جاهل له قبقل له نه پیږي
پوی انسان با هغه شی په ارزه کې د الله کتاب او د رسول الله سنت وړاندې کی د هر چا خبره به دې باندې تلی. سوره شورا کې ویری و کد دې سره چرته برابر و عمل او چرته برابر نه به رات اهوا الذين خوش پرستی خوش پرستی به دوه معنا غری دي. یو معنا چې ستاسو نفس سره وي اگر که قران او سنت دې غیر رد کړي او ته د اومنی باس الله عزوجل له کار وکړو بلکې نفس ولې ته به کې چې زمونږ الله سوې لري زمونږ رسول سوې لري ابن قیم فرمایي په انځمه لټه به تکلیف او رسوبه ټوله خوشحالي دا او که چرته د نفس خبره اومنه له انځمه لټه به خوشحالي به ټول غمونه به برمانی دیم قول علماء دا ذکر کړی دی چې احوا الذين دمنا امه مسلمه په یو خروان دی او ته دشي وایي چې زما عقل دشي او زما عقل دشي برهان زرکشی برهان کې امام زرکشی رحم الله خبره کړې و دا نه مرزونه به شکل په انسان کې موجود شي نو زمنګ الله بدل د قران علم نور کې یو پاغه کې اتباع الهوا اجمالی ځان سره یا ساده تکبر مونږ ویلو بدعت مونږ ویلو یو شی دني خلک دین غني دریم بګونه باندې اصرار څلورم خواهش پرستی پنځم دنیا پرستی شپږم چې انسان کله کمزوري ایمان والی ووم چې کله سره تحقیق نه کوي اتم بس یو ملا بس کېدل چې هغه څه ویلې دي که بد ویلې دي بس ما ملا دش ویلې دي بس دا به منو او نه هم دا منه ان یکون راجعا الی معقوله چې په ارزه کې عقل عقل پیش کوي لګړې انسانانو کې دا مرشتا منکرین حدیث تاسو ګوري زما مشهور محمد صلی الله علیه وسلم یو کیسه مزیدار حدیث شی په صحیح سند باندې بسوی دي لیکن دا به جواب داو کی جسم عقل نه مری عقل دا څنګه مری چې د شپه په اخرې شګه د الله ری بر اسمان لریش عقل دا څنګه مری چې به هر شیطان ونی شي عقل دا څنګه مری چې جنت دی موجود شي عقل دا څنګه مری چې شهر دی رسول الله باندې اثر وکي په دې شي کې فدمن دی حدیث بخاری کې راځي چې او کار رسول الله نو کړه هغه به دا ګمان کو چې ما کړی دین ورته دماغ نه وکړ ډوټ کړی انسان دې مرس پیراغه امام علی شیر هلمانی کې لیکي او د قشان شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله السیاسه الشرعیه کې ک انسان شرط د عمر بده خپل ملک راولي د نظم او تنظیم لپاره چې د قران او سنت سره ټکر نه نو هغه به جایز دی لیکن کده شي امور او د شي کارونه را مخله کړه چې د قران او سنت مقابله دی ورمانه وکړه نو به دا خواهش پرستی ده دا سره به د علم نه محرومي کې اوس موږ الله په مقابله کې دراغه به تور مثال موږ الله د شي ویری دي چې کله انسان غلاو کی مسلمان لاس ته کټ کړي ته د شي وای جره کنه دا کټ کېدل دا یو دهشت غوند لري خیر د زندان کې بوا چې یو کال دو کال یو سره جنو کې الله او رسول وایي چې بده باندې جلد جاری کوي حدا که شادي شوه یې نو دریم په والو زو یو رجم کوي ته وایي چې نه یو شپک مشته به قیدین کو بس د قلی ویل شو خوښ پرستی الله او رسول پر خدای او په بل طرف روانې دل سید قطب لیکي رحمه الله فی ظلال القرآن وی چې کله د قران او سنت په مقابل کې موږ د بلچا قانون اومنلو او دا مپری خود را ومی ویلی چه کامیابی پا اغا که دا وید دی انسان چه سمر عملو نمخ که شوی دی اغا ٹک دا اللہ بدربار که برباد شو وز رازی گو رئی دیر انسان دا اللہ دا اللہ دا رسول خبر وزیر را مخا مخی لکا ویدن سر صحابہ و دور خونه دی قرآن بسید بیر پاری چه سی تلاوتی حکو پی وزیر رمضان کی تدریس کری شو بس قانون دی نی دا پیسلا و بدا معنی نکی گی سید قطب سیب لیکی وید سور حجرات دی اولنی آیتونه کې الله بری باندې تشریح کړی دا چې دی انسان ټول عملونه برباد شو لا طرف واسواتکم فوق صوت النبی ای خلکو د محمد رسول الله دا आवाज نه پاسه خپل आवाज مو چته وي معنی دا خپل خبره او چته کې وغلان دی کوي سوره لقمان کې څنګه الله فرمایي وې مدا مزل تیس کوه مد درمیانه م आवाज ته زوا ځکه بد आवाज په وزن کې आवाज ذخره دی ال ته مولانا مودودی شه بیلی کی تفهم القران کی ویل دی دا مقصد دی چې د شه تیز مزه چې شریعت نه مخ کې لاړ شه د شه روم مزه شریعت ته لوي راځه بک شو ته ورسته ورسته کېږي بس انسان په دې کې تیزی وکړي چې الله رسول نه یې کړو بس دې چې تیزی به ال ته څه بیروس شي دا ونه کوي आवाज او چته ول دمن الله رسول دا आवाज کته غنلو دا خپل خبره به اوشته غنل د انسان اعمال بربادي مخکې موږ ویلو د ایمان نه په خلاص کې تقریبا یو درس کارونه شریعت مدارس کې ویل شوی و چې باغه باندې د شړی ایمان او عمل بربادیږي اجمالی ځان سره یاد ساته شرک کولا چې زمونږ د الله برخداران شته دویم رب العالمین لنا روا واسطی لټولو چې د دنیا په بادشاہ باندې موږ قیاس کوو به الله له منسوب
دریم چې کله انسان مشرک له مشرک ونه وای دا انسان مشرک او بیمانه شو دا څومره خطرناک خبره ده څلورم شو سره محمد رسول الله دا دین ناقص وګڼي او د شي وای چې لکه کمه به قران او سنت کې نشته بلکې دا بنور شي نه ګره قران او سنت نیمګړي دي ابن کثیر لګی چې ارسه په قران او سنت کې موجود دی خو چې موږ پېنه پېګونه به پېنه پېګو دا بس موږ نقصان دي پنځم در رسول الله دین سره بغض قران شپغم چکلے وسڑے د اللہ د اللہ رسول د دین پر استهزاء کی ملن دی لک اکثر انسانان مشرکین منځ پر استهزاء کوي د رسول الله د سنت پر استهزاء کوي روزه پر استهزاء کوي جہاد پر استهزاء کوي چلے کتا س گډوڑی دا د دې انسان ایمان برباد و هم شکل انسان قران کې الله رب العزت فرمایي سړی سحر له حلال وي چلے کتا سحر حلال او جائز دی تاسو وګورئ داخله سحرونه کې په مقابل له څو پیسو کې خزو خاون جدا کی او څنګه شنه طریقې د کفر طریقې د کفر کله بګی د غیر الله نه کومک غواړي شي اے فلان را ورسېګه اوس ما کومک ته وکا د شي انسان بشر د مسلمان پاتې شي عمر زله هم وسکه امر کو چې نه دا قتل کوي وې وژنې سایران اسلامي امارت او خلافت باندې پکړ دا چې کله داخلي پیګیر شي وې وژنې قتل شي اته مې مشرک وته اید کې ودرې دل لکه وثر کې راځي رسول الله فرمایي دړې نه شه خبره ده وأوحى الله إلى نبي من أنبياء بني إسرائيل الله ده بني إسرائيل وفي غمر الله وحي وقرأ شد خل قوم تدي أوايا شبا كم زي جسمان دشمنان وسيجي على توسيجي ما شد كم دعنا خوراك كي دعنا خوراك ما كوي شد كم شيء نسكل سكل كي دعنا سكل ما كوي شد كم جماعة غندي أقشان زن مجولا وا ده زن الدنيا ترقي غني ده غير مسلم مدوم ما بين قبل كل مناسبة كي جينا فرق كي جينا تسي جماعة جولا كده ده او هغه چې بګم ګاډي کې ګرځي الله رسول فرمایي مگر زکه ګرځي رب العالمین فرمایي فتكون اعدائك ما هم اعدائي لك څنګه هغه زما دشمنان دي دقه شان تاسو زما دشمنان دي خبره را خلاص کړه اوس راځي د غیر مسلم چې موږ ورو د خپل سره لګور چې هغه سره شریک راکو شو دا د خپل جده وسیدو غره چې هغه سره به پاتې کېدل نو کو شو دا د خپل خوراک لګور چې هغه سره دیو دیګنه کیږي او کنه کیږي ګوره رب العالمین فرمایي چې تاسو ما دشمنی او د دشمنی او عمل زنه قبلهم دا ټول عمل نه برباد دي دا اوس بلا خبره چې دنیا پرستی په موږ باندې غالب را چې په یوه ځای کې څنګه یوسف پیسې پوره کیږي اگر که څنګه ایمان دې به برباد کې شو اوس هغه موږ لره وصول شي رسول الله فرمایي لوی فتنه ګوره هغه چې د مال نه سر به وسړی مسلمان د شپې به کافر او د شپې به مسلمانې سبب کافر د مال د وجنه دا خلک به معنی کې د مال د وجنه به معنی شي نه هم د اسلام دین نه باز خلک خاص کول چې پلانې شي کوم ځونه کې خیر دی پلانې شي په دا کارونه کې خیر دی رسول الله او لسما الاعراض دلو دلو در رسولنا اعراض کول چې لکه دا خبر الله رسول کړي غزه نه منم اکثر انسانان وګوري تاسو غم خدای کې دیدې شي کارونه صدرېږي چې هغه څنګه الله رسول رس کړي دا لکه دا ولي دا جائز دی خو څنګه علاقه سره شنه نه ده څنګه چې په لري باندې خپکیږي مولوی صاحب خپکیږي او قومندان صاحب خپکیږي او دقه صاحب او هغه دا کار چې کړو کې وګوره دا څومره عمل نشي کړي دا ټول بربادي کې الله تعالی در رسول قانون دی دا ایو رسم علماء ته خبر زیر کړي غیر الله له سجده کول ابن کثیر لیکي خطیب شربنی وی فلم ما جاء الاسلام وبطل ذلك بالسلام چې کړه اسلام راغی بس مونږ سلام مونږ له کافرې دیوب الاکرام باید په سلام باندې وش سجده مجدو باندې نه انحناء سر کته کول باندې نه دو لسم چې سره قران راول په ډیران وغیرہ باندې او ورځي بزدي انسان ټول اعمال برباد او د سړي بیمانه سپږی وګاڼو د رسم شکل یو سړی زنا ځان له حلال وګڼي یو خدای چې ګناګار ځان غړي دا کافر نه دی لیکن ګناګار دی خو ابن قیم فرمایي رسول الله فرمایلی دی انسان چې کله زنا کوي الله ته ایمان وباس لا یزنی زانی و هو مؤمن رسول الله فرمایي چې سړی زنا کوي بده کې ایمان شرطه پاتې کې دی نشي دا به تیرا بار شي او چې کم سړی کثر سره زنا کوي د شي وخت به بده باندې راشي به ایمان به اغیز نه لاله شي زنديق څنګه الله به لری کی او څوار لسم اهلل فرمای رب نه انکار چې الله نشري بن رسم چې کله شړې د اسلام دین رسول الله پورې خاص کې چې لګه د احکامات دغه پورې خاص موږ ته ضرورت نشته موږ پورې یو زموږ د عقل دغه د عقل نه اوچت دی او زموږ د خبره دغه خبره نه اوچت دی او زموږ د عالم خبره دغه خبره نه اوچت تا د شي انسان چې څومره عمل نه کړي د یاد سره د ټول برباد شو د لری شو دا هغه وخت کې معلومیږي چې کله انسان په ټکر کې راشي یو ځای کې د الله د الله رسول خبره ده او بل قصره عالم خبره ده ته کله د عالم خبره قرمان کې واغدي بیره اوچت کړي ایمان او کاغه د چرته فری خود له داري بیره اوچت کړي نو د یاد ساتي ګربد انسان عمل بربادي ایمان خرابيږي شپړسمه هلل مده خبره ذکر کړي ده چې کله انسان وې د دې دنیا د پر چرته پرورش کوم کې نشته د هرین د خپل پیدا شوي سپرلغه نه غاده زیو راځي او ختميږي
ولسم چې اوسړې دي چې وای دا قران زمونږ الله کلام دی چې د زنه چا جوړ کړی دی رسول الله دلو هر نس کړی دی او اتلسم چې سړې ملائک د الله لورینې وګڼي او نو نسم د محمد رسول الله نه ملګرو سره ورانه امام مالک سے فرمائی چې کله پتا باندې شپه تیر شو او سر در باندې راغی او سب دې زړه کې د محمد رسول الله دی ملګری سره د زری پندازه ورانه و ته کافری او مالفه کې صبر خنیشته د ایمان نخلاص دی ایمان نه تر رسول الله ملګری خوري چې خلې دی هغه سره ایمان داس مونږ ایمان دی دا هغه سره مینه محبت شلم چې سره قیامت نه منکری یہ وشتم د الله د الله رسول به خبر باندې بلچا خبر راو چې شي لکه بدیجه کې احوا الذين لا يعلمون دویشتم د ایمان په نعمت باندې شکرې درشتم سړي سره د هر نه انشاء الله بس باندې ایمان والی چلی رشتم مومنان الله سره پنځشتم د اسلام په نعمت باندې شکرې شپږشتم سړي سره د هر نه انشاء الله بس باندې اسلام والی کوه به نلی او وشتم مسلمانان الله سره اتهشتم چې کله انسان ځل شي یو عمل کوي چې د مخلوق سره یبل عمل ددی انسان ټول عمل د الله په دربار کې برباد دی ابن قیم امام الحديث الباني سے صحیح ہے اور روایت نقل کرے روایت ثومان رسول اللہ فرمائی اسی دی حدیث تاسو گورے دی حدیث صحابہ سے وجنا قول رسول اللہ فرمائی وہ بورز قیامت بل لد شی خلق را ولی جے غرون کو عملی نہیں کڑی دو غرون اللہ بتول برباد کی صحابہ وی رسول اللہ دا سو گئی وی اق انسانان دی منزنے کڑی دی روجینی ولی دی دعوت کڑی دی جہاد کڑی دی ذکر کڑی دی خوچ خلق بو یو رقم ته عمل به کوچ به وزن نشو بل عمل رسول الله فرمای دی خلق ټول عملونه برباد ته اوس وای کنه چې لکه دا موږ څو کو ډیر انسانان دا وي دا موږ غرق شو غرق خوش وي رسول الله فرمای غرق شو خپل عمل ظاهر او باطن برابر حدیث دی امر رسول الله فرمای ابزر الايمان ان تعلم ان الله معك حيثما كنت بحر من دادي چې ته د شي عقیده ولر چې لکه بکم سي کې زوما الله دغه ما ویني علی شاہ فرمائی وی شکل انسان ملگر پوڑان دی یو عمل کی جزان لشی بیبل عمل کی ویداری اکار دی اسمانگ اللہ دا عمل نمانی رد کئی او نہی وشتم احلیل مدہ خبر زکر کردی دا اللہ دا دشمنان سر موالاتا دوستانا مشابحتا دیر شم دا مومن پا خلاف بانی اسلحہ رو اوشتا ولا نو پا دیر شو کی یو دا دا قرآن و سنت پا مقابل کی دا بلچا قانون روڑان دی کول مانا دا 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 ثم جعلناك الله بمن تغرز ولي على شريعه من الامر فغوازها لا رد دين ددتا بيداري وك ولا تتبعوا تبيداري من كوام اهواء الذين دخوش دا غش لا يعلمون شنفويغي واخلاص كل انسان کی بدایگی توجہ داڑے نشا سوال دے ملگری کڑے رے او اللہ رب عزت اس موضوع پر عمل کے اخلاص پیدا کی ابن کثیر سورہ کہف دور سنے اتنا پتہ شی گڈر احادیث را جمع کڑی دی رسول اللہ فرمائے فورز قیامت بلا ملک لوے شہید بندہ عمل نہ مو گورا اللہ بدی کہ دا خیر دے خیر دے اللہ بدا ٹول برباد کی زما رفارے نو کڑی عباد ابن سامد فرمائے چھو سڑی منز کے مقصد بگیدے چھ لگر اپلانے سڑی وے ڈر کمن جو کہ ودا منز اللہ بدر بار کے نہ قبلی کی رسول اللہ فرمائے فورز قیامت بلا عالم او شہید او سخیرا ولی او جهنم لبیرا کیږي عالم بو انشاء الله ما قران او سنت بیان کړی دی الله رضا دینه ودا خر است بار کی دي شي قضا ولې شي لکه دا ډیر وشت عالم دی دی ویلی دی مجاهد لبو انشاء الله تاسو شل کړی الله ما خو ارص پر خود له استاد دی حاکم او وی غنیمت دی مقصد عمر شهرت دی مقصد وی ادم راکا کې پړ مخ رسول الله فرمایا دا بم لټ شاه کزا مالدار ابو هرشه بده خبر باندې ډیر زوف شوی مو ما وی شه بده باندې سخت ژړم کړی و لیکن انسان کې اخلاص کړی پیدا کیږي دا ډیر مهمه خبره ده یوسو کارونه ځان سره یاسه در بکار دی اول په الله باندې قوي ایمان دریم په قیامت باندې شکل قوي ایمانی دریم در رب العالمین د عظمت عقیده شکل انسان لري نو انسان بس احساس کړه منه نه پیدا او داغه په وړاندې سوچ د خپل عمل وکم چې لکه داس ما بارکی زند آباد وي مرد آباد کمال خو هغه ذات کړي چې هغه داس ما کوسمون نه پیدا کړي دی شغله نشدې شه سلورم علماء دا خبر ذکر کړی دا خلکو د مده د زم پروا مله را صفات لکه موږ تاسو کې دا نقصان دی خلک بووی او خلک بخان دی اس ارس ګډوډ شي او پنځم هغه اسباب استعمال او عمل په قبلي دی قران او سنت ته بيداري شپږم شکل شړید عمل نور سوي شړید لکه تاسو کې نه چې موږ د عملونه کړی دي موږ کله د خپل عمل نور سوي شړا کړی دا ډېر کم انسانانو شړلی انشاء الله دا ضرورت نه کی منګل اسکر خلاص کړی نه بریت تاو کو صدر فوګه و چې وځو شرم خو ډیر وشت کار وکي صحابه ورس جړل وم چې کله انسان د قران او سنت سره تعلق لري اتم در رب العالمین سره محبت نه هم د حرام او نزان ساتل
لسم چې کله سړی مجاهده کوي یو لسم چې عمل کوي پټ لکه حدیث مسلم کې راځي دو لسم چې سړی د الله نه دعا وغواړي دیر لسم په عرش کې نیت کوا او سوال لسم نیکان ملګری ځان له انتخاب کا نو کله چې دا سوال لس کورونو تا وکړه امید دا دی چې الله رب العزت بس په عمل کې اخلاص پیدا کړي او رب العالمین دې موږ ته اخلاص پیدا کړي هوري جواز شهیدانو لپاره دی کنه فرق شته پکې صاحب رسول الله فرمایي من قال لا اله الا الله چا جلا اله الا الله اذا خلل الجنه دا کوم ځای ورځي جنت لا لیکن د شهید سل درجه دی رسول الله فرمایي دی وی درجه او د بل درجه ما بین کې دومره مسافه ده لکه زمکه او اسمان اوسی کو خو بټول الته ان شاء الله د الله نشم د تمرا خو فرق شته ام په هرو کې ام په منصب کې د ټول شی نه شو شو قران کریم ویل باندې پیسې او اجرت اخلي هغه پیسې جمع هغه جمع کیږي نه کیږي یو تعلیم د قران باندې پیسې دا جهیز دی ام اختلافی مسئله کې نه یو اثر کې دار اغلی دی وی تورات کې دار کې لوشه اې د ادم بچی تعالی مې د علم مفتر کړی دی مفتی خلقو ته شیکا امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ ناشنا امام تر شوی دی اغه نه په تدریس پیسې اخستې نه په امامت پیسې اخستې نه په اذان پیسې اخستې نه په بلشي پیسې اخستې وی دا خو موږ عمل کوو عبادت زند پاره کوو زه اوس موږ کوم نه پیسې اخلم دا روزه نشه زمانه پیسې اخلي نه که خبره دا ده چې انسان اې چمپیون دی لیکن به په تعلیم باندې څنګه اوسنګ نه کله ان شاء الله به دې باندې خبرو کو باز علماء دی هغه به جدا سره ذکر کړي رسول الله فرمایي کله چې انسان هغه علم زده کی چې باغی باندې الله رسول الله زګی چې قرآن او سنت دی او به په دې باندې دنیا را ټوله کی وي د چې انسان باندې جنت به مونږ ګورشي رسول الله فرمایي من قرأ القرآن شو شو قرآن ولي په دې باندې خورا کی وي جاء يوم القيامه وليس على وجه لحم د قیامت پر ورځ باندې به دا سړی راشي په مخ باندې به پټي غوخم دی نړۍ خطرناکه خبرې دي سخت خبرې دي د قرآن باندې موږ تاسو مال جان او غیر ارس ولګو تعلیم باندې ان شاء الله به کړه خبره وکړو چې څنګه څنګه نه په دې کې صحیح حکمت دی چې قرآن کریم ډیر زر یادېږي که څو قرآن بیرته زر نه وځي رسول الله فرمایي د قرآن مثال دی لکه وکړه چې خوشی دي کې تختی دا معجزه نشه زر تعالی دیګر قریب سینه کې دارجه مکی بل کتاب لري ترتیب نه خو چې کله اداره توجه نه کړو دا به مستغنی کتاب لري ارچا سره پاتې کیږي نه به یې صدر تیزی وکم کارونه وکم چې ما کې عاجزی رش اول تکبر معنا وکړه چې کله غرض شي خپل عاجزی در کې راځي رسول الله فرمایي وکم انسان چې تکبر کوي اسمنګ الله فرمایي دا څه ورته مات کوم صحابه ته پوښتنه تکبر څه معنا کبر غمت الناس وبطر الحق د قران او سنت د خبرې مقابله او خلک شپږ غړن دخل کوي اکرام کوي د قران او سنت منل کوي بس ته عاجز شي عاجزی دل نه شي چې زړی جامع واغونه خلاص پیرانو پیر چاته ویلګي د وی سلا ده چې یو سړی یو عالم یو مشر سړی اغه نه د خپل تشکیل لپاره څه عسكر وغيرها واخلي دې سلا کې پرشي کې خوینه چې دا بوډا سپینګری لا نو کته چیرته د شي عالم خاله ورلی یا د شي مشر خاله چې تاله د شي عسكر او خودل چې هغه په صحیح احادیث باندې ثابت اسم منعات پرې کې نشه و یزکیهم دې ویل چې تشکیه د عالم خاله ورتل فسل اهل الذکر او داغه نه د شي عسكر وغيرها زکول چې هغه الله رسول ویلی سو منعات نشه هغه مشرک کشرک بلی ولیک د شي عالم خاله ورزی یی دشي پیر خاله تو ورزی چتاله کم ذکر در کوي پاغه باندې قران سنت دلیل موجود نه نو بیا دا ناروا ده دنه بیا ځان ساته الله فرمایي چې عملت الناس بڑے انسانم به عملو کې زم مسړی کې بیا ومنه جهنم لورزی لګ عمل خود محمد صلی الله علیه وسلم د سنت برابر دی بشه کوشش وکړه دی ولی ولا چاته ویلږي سبا ان شاء الله په دې مناسبت باندې پرې کو ان الله ولی والله ولي المتقين الله دوز المتقين دي ولي الله سوق دي او تقوا چله ویل شي بده ان شاء الله خبره کیږي کوم دایته نیمایي ویلې که شون باقي ان شاء الله سبب فاجه باندې خبره وکړي د الله ولي سوق یو موږ څنګه الله ولي نشو په یو داس باندې سوق موږ کولای شي کله دې ما شي ونی کوا د مرغی تو تین ساتل څنګه ری ماشون د پاره جواز ته نور نه روا دي دلیل پیدا دی یو ورکه ماشو ابا عمر دغه تو تین مرشو یو مرغی نعر نمیدو رسول الله به پختل مرغی له پختل ته وکړه چې هغه شو یو مرشو مشر انسان له زرکان ساتل دا تنظیر و غیره دا ساتل ناروا دي ځان ساتل پکار دي دا ظلم دي الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين.